من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين او وی منگا اے آدم علیہ السلام موسیقتا استا بی بی په جنت کې او خرد دی جنتنا فراخا پریمانا حیث شئتما کوم ځای چې تاسو خوښه شي او منځ کېږئ دی ونې ته نو شی به تاسو د ظالمانو نه د خپلې مرتبه کمونکو نه مخکې آیتونو کې وفرمایل چې الله پاک آدم علیه السلام پیدا که هغه له خلافت ورکو عزت یې ورکو فرشتو هغه ته سجده وکړه او د هغه بیبي حوا هغه د ګسې پختۍ نه پیدا کړه د دې لپاره چې هغه آرام او سکون حاصل کړي هغې ته ټول نعمتونه پې پوره کړه. اوس په دې آیتونو کې فرمایي چې موږ آدم علیه السلام ته ووایو چې ته او ستا بیبي په جنت کې اوسېږئ د جنت د نعمتونو نه مزې اخلئ. سورة طه کې بیا راځي چې ان لك الا تجوع فيها ولا تعرى وانك لا تظمأ فيها ولا تضحى. په جنت کې به ته وږی کېږي نه او نه به بربڼې او نه به تږی کېږي او نه به هلته ستا ګرمي کېږي. نو دا بل فضیلت بیانېږي د آدم علیه السلام چې هغه ته الله پاک جنت ورکو. اسکن اوسېږه د سکنا نه دی اوسېدو ته وایي. انت ته وزوجک الجنت او ستا بیبي په جنت کې. وزوجک دا عطف کړل دی په انت باندې عطف د توابعو نه دی تابع وي معطوف د معطوف الیه تابع وي دا ښځه چې ده دا تابع وي په سکونت کې اوسېدو کې د خپل خاونه خاون یې چېرته اوسېږي دا ښځه به ورسره هلته اوسېږي او په خوراک کې بیا تابع نه وي چې څومره خوراک دا سړی خوري دغه لازمي نه ده چې هغومره خوراک دې دا ښځه خوري نو هلته کولا تاسو دواړه خورئ هر څه چې خورئ. اوس په دې کې اختلاف دی چې دا کوم جنت دی چې الله پاک آدم علیه السلام او حوا هغې ته ولېږله. یو قول دا دی چې دا په دنیا کې یو باغ و نو د هغې څه وجې بیان کړ دي. وجه دا ده چې جنت حقیقي هغې ته په عمل باندې انسان ځي او دو خو عمل نه وکړی نو دا هغه دارالثواب نه دی کوم چې د بدلې ځای دی. دویم دا چې په جنت کې امتحانات نه وي دا پکې نه چې دا خوره دا مه خوره دلته په دو باندې امتحان شو وی تاسو خورئ چې چېرته ګرځئ خو دې ونې ته به نه نږدې کېږئ د دې نه به خوراک نه کوئ. بل دا چې جنت ته شیطان نشي داخلېدی او دلته شیطان تلی و دو ته یې وسوسه وکړه او دغه شیطان په وسوسه سره دو بهر شو. دویم قول دا دی چې د جنت نه مراد دارالثواب دی کوم ته چې به انسانان او پیریان د مرګ نه وروستو په آخرت کې داخلېږي ځکه چې قرآن او حدیث کې چې جنت مطلق ذکر شو د هغې نه مراد دغه حقیقي جنت دی الله پاک د خلقو انسانانو پیریانو د ثواب لپاره پیدا کړی دی. که چېرته بل جنت مراد وی نو بیا به خامخا نبي علیه السلام د هغې وضاحت کړی. دویم دلیل د دوی لپاره دا دی چې دلته فرمایلي دي وروستو اهبطو کوشئ نو کوزېدل چې دي دا د حقیقي جنت نه کېږي جنت بره دی د هغې نه کوشئ کته ځمکې ته لاړ شئ چې په ځمکه کې وی نو بیا ولې وایي چې اهبطو کوشئ د ځمکې نه بیا چېرته په کته کوز شي. دریم دا دی چې هلته یې وروستو فرمایلي ولکم فی الارض مستقر ستاسو لپاره په دې ځمکه کې ځای د قرارۍ دی ستاسو مسکن چې دی ځمکه به دلته به اوسېږئ نو پته ولګېده که نو بل ځای کې دی جنت کې و بره و نو بیا ورته وایي راکوز شئ ځمکې ته لاړ شئ هلته به بیا اوسېږئ. او د نورو آثارو نه هم دا معلومیږي نو صحابه کرامو اقوال دا پکې شته چې آدم علیه السلام چې دی هغه په سریلنکا سرندې غر باندې راکوز شوی او حوا
چې دا نو هغه په جده کې راکوزه شوې وه. جده ته جده ځکه وایي چې هلته زمونږ نیا راکوزه شوی. جده باندې نیا، جد باندې نیکه. کوم غر چې په سراندیب کې دی هغه کې اوس هم د آدم علیه السلام وایي د خپل نشانات دي. بله وجه دا ده چې الله پاک آدم علیه السلام را په جنت کې پیدا کړی، یو قول دا دی. او بل قول دا دی چې وادي نعمان کې مکه کې هلته پیدا کړو، بیا وروسته اسمان او جنتونو ته وخېجو. نو جنت ته که کټه پیدا کړی خو بره جنت ته خېجول دی، او که بره پیدا کړی نو خو کوشش ځمکې ته ورسوي. نو دا حقیقي جنت و. بله دا ده چې دا انسانان چې دا د ابلیس قیدیانو جنت ته یې راویستلي وو، نو واپس یې بیا هغه خپل وطن ته بوځي که اطاعت وکړي. لکه دغسې یو حدیث او اثر کې هم راغلی دنیا ته یې راولېږل او اصلي وطن د دوی چې کوم دی هغه جنت دی، هلته به ځي. نو کوم کسان چې وایي چې شیطان مقدمه وګټله، کیس یې وګټه او آدم علیه السلام کیس بیلل دی، ځکه چې هغه په خپلې منصوبه کې کامیاب شوی دی د ابلیس. آدم علیه السلام یې راکوز کو. دا خبره غلطه ده. ابلیس چې کوم دی سره د خپل لښکره د اولاد نه به ټول دوزخ ته ځي، او آدم علیه السلام الله پاک ځمکې ته راکوز کو، په هغه کې حکمت و. وروسته په شان شوکت سره د کربونو اولاد نه بیا واپس جنت ته ځي. نو چا وګټله؟ آدم علیه السلام ګټله. پاتې شو دا خبره چې په جنت کې پابندي نه، نو کله چې انسان په عمل باندې لاړ شي نو بیا پکې پابندي نشته. دوی خو پیدا کړي هلته، نو لږ لږې پابندیانې دا پې ایښودې وې امتحان په طور باندې. وکولا او خورئ تاسو دواړه، ښځه او خاونه. نو په خوراک کې دا ښځه چې ده دا د خاوند تابع نه ده، رغدن پریمانه، واسع فراخه، او بغیر څه د مانع نه خورئ. ولا تقربا هذه شجرته. دلته تاسو ته هر څه ټول نعمتونه دا مباح دي، سوا د دې ونې نه چې د دې خوراک درته منع دی، دا به نه خورئ. نو دا هم د الله طرف نه امتحانو، ونې ته نږدې کېږئ ما، ولا تقربا. په دې کې ډېر تاکید دی، مه نږدې کېږئ. تاکید دی د نه خوراک نه، مه خورئ. په دې کې تاکید دومره نشته. دې ته دې خوراک ته مه نږدې کېږئ، دې کې ډېر تاکید دی. ځکه کوم څیزونه چې ممنوع یا هغې نه ګیر چاپېره سړی ګرځي نو خامخا بیا په حرامو کې واقع کېږي. حدیث کې هم داسې راځي، من حام حول الحما یوشک ان یقع فیه. څوک چې د دې شپول نه ګیر چاپېره ګرځي نو قریبه ده چې دی په شپول کې درد ورننوځي. الشجرته مه نږدې کېږئ دې ونې ته. نو ونه د څه شي وه؟ نو بعضې وایي چې دا د انځر ونه وه. وروسته بیا د هغې پاڼې چې کوم دی آدم علیه السلام حوا په خپل ځان باندې تاپلي، خپل عورت یې پټه. هر کله چې هغه ونه وخوړه نو د هغو نه هغه جامې د جنت چې وي، د جنت لباسات یې لرې کړی شو. بعضې وایي چې دا د غنم ونه وه. غنم اوس بوټي دي، هغه د جنت هغه بوټي چې دي هغه ونې، هغه غټې ونې وې، او په هغې کې یو دانه چې دا هغه د پیسه د ګوړي ابره دانه وه، پکې غټې دانې وې. نو دې ته به نږدې کېږئ. څوک وایي دا انګور و، دې ته به نږدې کېږئ. څوک وایي خونه، داسې اووه اقوال دي پکې. د دې تعین ته حاجت نشته، ضرورت ته نشته، ځکه په دې کې فایده نشته. که دې تعین کې څه فایده وی نو خدای پاک به خامخا موږ ته دا ښودل وه چې دغه ونه وه. نو خو یو ونه وه، دې ته مه نږدې کېږئ، دا مه خورئ. نو بیا د الله حکمت په دې کې هم دی چې په جنت کې هم پابندي لګوي، امتحان دی. وروسته زمانه کې بیا چې تاسو جنت ته لاړ شئ هله بیا پابندي نه وي. اوس تاسو چونکې دنیا ته روان یې نو هلته چې عادت شئ په پابندیانو باندې، د خدای طرف نه څه احکامات دي دا ومنئ. فتکونا من الظالمین، مه نږدې کېږئ د ونې ته شی به تاسو د ظالمانو نه. ظلم چې دی وضع شی فی غیر محله، یو شی ایښودل دی په غیر محل کې.
د هغې خپل ځای نه یو په هغې کې تکیې دي نو که تاسو ته خوراک وخوړ نو تاسو به غلطي به وکئ ظلم کمۍ ته هم پیدا کېږي خپله مرتبه به کمه کوئ نو د پیغمبرانو علیهم السلام چې کوم دی د هغو نه غلطیانې اجتهادي کېږي یا بعض علماو دا هم لیکلی شي ګناه صغیره ته کېږي صغیره ګناهونه او کبیره ګناهونه د هغو نه کېږي د پیغمبرانو نه مخکې د پیغمبرۍ نه او نه شاته د پیغمبرۍ نه د پیغمبر چې د هغې نه وروستو هم نه کېږي او که پیغمبر دا نه وي د هغه نه مخکې د هغه نه د پیغمبرۍ نه مخکې هم ګناه نه کېږي نو دلته آدم علیه السلام په باره کې یو بل ځای کې راغلی دی چې وعصا آدم ربه عصیان وکړو آدم علیه السلام د خپل رب نه یا په حدیث شفاعت کې چې راغلی دی قیامت پر ورځ به دا خلق ټول آدم علیه السلام پسې لاړ شي اشفع لنا الی ربک ته زموږ دپاره سفارش وکړه خپل رب ته چې موږ سره حساب کتاب شروع کړي آدم علیه السلام به ورته دا جواب وکړي وهل اخرجکم من الجنة الا خطیئة ابیکم تاسو د جنت نه ستاسو د پلار غلطۍ ویستلې نو زه سفارش نشم کولی موسی علیه السلام پسې به لاړ شي نوح علیه السلام پسې نوح علیه السلام به وایي چې ما داسې سوال کړی چې زما سره مناسب نه و ما وایي چې دا تباه کړه دا ټول قومه طوفان راغی او ټول قوم یې تباه کړم نو زه نشم ابراهیم علیه السلام ته به ووایي نو ابراهیم علیه السلام باره کې دا راغلی دی چې ما 3 کذیبات چې کوم دی هغه کړي دي کذب دروغ ته وایي هلته خو مراد دغه دی توری دي مخکې بحث پرې موږ کړی موسی علیه السلام ته به ووایي نو هغه به وایي چې ما قبطي وجلی و نو د دې وجې نه زه د الله پاک نه یارېږم زه نشم مخامخ کېدی نو دغسې بعضې دغه شات چې کوم دی د پیغمبرانو نه دا اجتهادي غلطیانې دوی سوچ وکړي په هغه کې خطا شي نو دغه ته غټ ګناه کبیره ګناه نه ویلی کېږي ځکه کبیره ګناه چې کوم دی هغه په قصد او په ارادي سره وي چې اراده وکړي د ګناه د پیغمبرانو نه چې کوم کارونه صادریږي هغه قصدن ارادتن نه کوي غلط شي وګي نو دې کې هم د الله پاک حکمت دی د پیغمبرانو نه د نیکانو خلقو نه هغه خطایانې وشي او په دې کې حکمت دی چې دا انسان چې دی د اله نه دی خدای نه دی انسان دی که نه پیغمبر دی انسان دی نو که څه غلطي ترې وشي نو کمزوری دی دویمه حکمت پکې دا دی چې د سړي نه د دې نیکانو خلقو نه تکبر او عجب دام ختم شي خودپسندي چې دا عبادت باندې شته مغروره نشي څه غلطي دې واقع شي بل دا دی چې د عاجزۍ لپاره چې خدای پاک ته عاجزي وکړي زاري وکړي بل دا چې زړی نرم شي دا حکمت دی پکې بل الله پاک بېشماره نومونه دي په هغې کې غفار غفور رحمان رحیم دا نومونه دي نو دا یو انسان نه غلطي وشي نو هغه بیا یا غفار یا غفور یا رحمان یا رحیم دا ووایي الله پاک دغه صفاتو هغه ښکاره شي اثرات ښکاره شي د جړه فریاد وکړي دا جړه فریاد الله پاک ته ډېر خوښ دي حدیث کې راځي چې الله فرمایي حدیث قدسی دی چې اے انسانانو که چېرته تاسو ګناهونه نه کولی نو ما به ستاسو په ځای باندې هغه قوم راوستی چې هغو به ګناهونه کول بیا به استغفار کو بخښنه به یې غوښته نو الله پاک به هغو ته بخښنه کوله بل د ګناه نه وروستو بیا ډېر احتیاط کوي دغه شان څه د غلطي تې وشي د هغې نه وروستو سړی احتیاط کوي او په دې باندې هم دا بل حکمت پکې دا دی چې په دې پوه شي چې زما د عصمت او د ګناه نه د غلطیانو نه بچ کېدل د خدای په لاس کې دي که هغه وغواړي زه به بچ شم او دغه شانتې په ګناهګارو خلقو باندې شفقت هم دی او په هغو باندې رحم کول هم دي او په معصیت او په دې غلطۍ سره الله پاک هم وپېژندی شي هغه ته جړه فریاد وکړي او د ګناه د غلطیانو تریخوالی هغه ورته هم معلوم شي داسې ډېر حکمتونه دي نو اوس دلته په دې آیات کې تعویل کړلی علماو مفسرینو ولا تقربا هذه الشجرة باندې ولا تقربا عمدا تاسو منځ د کېږئ دې ونې ته قصدن
آدم علیه السلام خو قصدن دې ونې ته نه نږدې شوی، که تاسو قصدن نږدې شئ نو تاسو به د ظالمان نه شئ. آدم علیه السلام قصدن عمدن دې ونې ته نه نږدې شوی، ځکه وروسته سورة طه کې راځي فنسیه ولم نجد له عزما، د نه خبره یېره شوه، د دپاره موږ اراده نه وه موندلې، نو خدای پاک پخپله وایي د نه خبره یېره شوه. بل دا دی چې اجتهادي غلطي ترې وشوه، هغه دا وه چې شیطان ورپسې تاو راته هل ادلک علی شجرة الخلد، زه تا ته هغه ونه ښیم چې په هغې باندې ته همیشه پاتې کېږي په جنت کې. ما نهاکما ربکما عن هذه الشجرة الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین. تاسو خو الله پاک د دې ونې نه ځکه منع کړي چې تاسو چېرته فرشتي نه شئ او همیشه نه شئ، نو وخورئ چې تاسو نه فرشتي جوړ شي، همیشه په دې جنت کې اوسېږئ، مزې به کوئ. نو قسمونه ورته وخوړل شیطانه. دو آدم علیه السلام وی چې یو سړی په دروغ باندې قسم نشي کولی په الله باندې، نو کېدی شي دی په دې خپله خبره کې رښتینی. نو بیا حوا ابی چې کوم دی هغې ورته وویل چې وخوره تې ځه. آدم علیه السلام یې موږ نه خورو، په هغه ټایم کې یې ونه خوړه. وروستو بیا دې خوراک کړلی، آدم علیه السلام ته وایي چې ما خو دا ونه خوړلو، ما د سیچن نه دی شوی. نو د ده نه بیا خبره یېره شوه، یو خوړلې ده. یا دا اجتهادي غلطي ترې شوه چې دو لا تقربا هذه الشجره، من نږدې کېږي دې ونې ته، هذه الشجره، هذه دا اشاري دي، په دې سره محسوس مبصر مشاهد دې ته اشاره کېږي، دا لکه سړی ورته ګوته ونه شي. نو یو ونه ورته وښودله چې دې ته مه نږدې کېږئ. نو د دو خیال دا و چې دا خو دغه ونه ده، دې ته مو نږدې کېږئ، او که نورو ونو ته موږ نږدې شو نو څه ګناه به پکې نه وي. او حالان کې الله پاک دو منع کړي و د دې جنسي ونې نه، چې جنسي ونه دا ونه چې څومره ده دلته دې ټول ته به نږدې کېږئ. لکه نبي علیه السلام سره زر او ریخم راواغسته، الله پاک دا دوه څیزونه چې دي دا حرام کړي دي په زما په امت باندې. نو د دې مطلب دا نه و چې زما په دې لاس کې دي دا حرام دي، دا نور حلال دي. خو چې په دنیا کې چېرته سره زر دي او ریخم دي، نو دا د نارینه امت لپاره حرام دي، منه دي. دو په دې خبره پوه شوي نه دي. نو د دې وجې نه چې کوم دی اجتهادي غلطي وشوه دی. بل غټ حکمت پکې دا و چې الله پاک دو راکوزول که نه جنت چې کوم دی دا دارالثواب دی او دنیا د عمل ځای دی. نو دنیا ته یې راکوز کړه چې دو عمل وکړي، نو بیا به د ثواب ځای ته ځي، د بدلې ځای ته. دویم حکمت د هغه په راکوزولو کې دا و چې الله پاک د جهاد ډېر خوښ دی. جهاد خو بره په جنت کې نه کېږي، کته به راکوز شي. بل دا دی چې موالات معادات د الله پاک خوښ دی، چې د خدای دپاره دوستانه کوي چا سره، او د کافرو سره دشمني کوي. دا هلته په جنت کې نه کېده، دنیا ته یې راکوز کړه. الله ته د بندګانو اعمال عاجزي، انکساري، توبه، استغفار دا ډېر خوښ دی. دا بره نه کېدله، کته یې راکوز کړئ، دا کار نه کوئ، اعمال کوئ. بل د جنت مرتبې چې دي هغه میلاویږي په اعمالو باندې، هغې 100 درجې دي. نو په دغه راکوز یې کړه، تاسو عمل وکړئ چې مختلف درجې بیا مومئ، بیا واپس په لاړ شئ هلته. د عبادت دپاره پیدا کړي دي دا انسانان، وی راکوز شئ چې عبادت وکړئ، بیا به ځئ. او بل دا دی چې په دې کې د الله پاک ابتلا او امتحان هم و، دنیا ته راشي چې په دو باندې امتحانات راشي. او بل حکمت پکې دا چې ایمان بالغیب الله پاک ته ډېر خوښ دی. یو سړی څه یې لیدلي نه، الله یې نه دی لیدلی، رسول یې نه دی لیدلی، جنت او دوزخ دا یې لیدلي نه دي، او دې ایمان راوړي، دا خدای ته خوښ دی. چې په خپلو سترګو یو شی وویني هغه خو بیا ایمان نه شو. نو د دې دپاره یې راولېږل چې دو چې کوم دی هغه نیک اعمال وکړي، او بیا چې کوم دی او واپس شي جنت ته لاړ شي. جنت ځای د توالد تناسل نه و، د غنم ونه بانه شو د بابا ته، حافظت پروي غنم دا ونه چې کوم ده هغه د بابا ته، یا د غنم دانه بانه شو د بابا ته، جو هغه بانه شو. نور په الله پاک کته راکوزول، هلته بچي پیدا کېدل او نسل زیاتېدل، په جنت کې نه کېدله. کته یې راکوز کړو، نسل زیات شو، او بیا به د ټول اولاد سره، د ټولو اولاد سره د قیامته پورې چې په کیربونو خلق دی، شمار نه بهر دی.
بیا به واپس دی جنت ته ځي. وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک، او وی منګه چې آدم علیه السلام اوسېږه ته او ستا بیبي الجنت په جنت کې. وکلا منها رغدا، خورئ د دې نه فراخه، حیث شئتما، کوم ځای چې ستاسو خوښ وي. ولا تقربا هذه الشجرة، او مه نږدې کېږئ دې ونې ته فتکونا من الظالمین، نو شی به تاسو خپله مرتبه کموونکو نه. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا صلى الله تعالى على خير.